مگر یہ دا دریام کاستا ہے مش طرح چہ دا کیما ویڈیو م کڑی دو او بے دابی دا معافی ڈیر زیوتی والا ہندائی او تشدد ہا پیشا وای دای او مخش پچنڈا ڈیر زخمی نہ دی او دام لے تشدد یہ دای او دا غون پٹ گونو انشاءاللہ تست مش شیر کاوی او تشدد ڈیر پیشا وای دای دا جی صاحب یہ پلور دای دا کا چے ائی ہا او انشاءاللہ دختا مرگ یوارش تا جی تا چے ائی دا خپل زوی پ بارشے معذور خبر واڑے خبر اچھا مش تھا پوجن رکل تمبی پر روکشل دا غاس اے ہے رونا وتر کورا تا کرا نے مثال دا کتلا چ زنا نہ با پدا کے دا مثال سے گاو کے کنا اے ہے نا رونا نہ وتر پنا بدا ور کی واسط دا غون ونی ول دا والا ہا بدا غون ہا دا وڑا ما شمون ہا دا غون و ول کنا اے بوتا پخپلا سن دی زما زورا کا سو چھ بتا ما زورا تا پکش نہ کنا ہا یور مثال غون وا حوال دی یورل با بارے تو سات پہ کڑا ہو داتا ہا بس مطلب وقت راوی خپل مولینا کیای خپل مطلب د دې چې وخت راوی نیز امن غوړي نور چا سره نیز نه باندې کې نه چا سره کړای شي ته چا مخه هم نیز نه وی خو چې کیم نه سره څه دی ته یې څه څه ته نیز ځ واس نه نه ولا چې جو دا په یاد کې دې چې نیز سره ځل شي او دې پای شي ملګری دا درې مشرون دی د خکلی دغه د وستر خبره وکړه د بل مشر کړی دو او دا تاسو سره ان شاء الله شرکت